Anas Malik, we met in Doha last time. He can translate in Dari as well. It's okay. You can Dari? Yeah, my translate a bit to it. Oh, sir. Tum translate kar dena. Anas, thank you so much for taking out and speaking to us. How does it feel now, the fact that Awas sir, shwa wara wara. Bolis sir. Purpan. Purpan rao. So he will translate. Tum bata do. Purpan. Usko bata do ke wo tum translate kar doge. Should I ask? Okay. Yeah. How does it feel? Today is the 31st of August. The red line has ended. The occupation has also ended. Foreign forces have left. So what is your take on the matter? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Da kho gaimu gulu ya hadaf chu shal kala de de par special mubaraza wa shwa aga da de ishghal khatima wa aw dalta de khpul afghanan o de musalmanan o nizam ra tagu اغه هدف حاصل شو الحمدلله اوس به دي لپاره کار کوي دا نظام په خو دريږي دلته مخبل عقيده تحفظ وجود موږ د خپل ملت خدمت وکړو نړۍ خوشاله ورځ او تاخير تاریخي ورځ There are some helicopters and we see planes that have been left behind which are not in the condition, in the utmost and ideal condition. So would you be discarding them or would you be getting them sorted and getting them in use? دا اصل که دی بیت المال و دا دی ملت برخوا دی هغوی دی خدمت دی پاره دا خو امریکایان و دی هغوی سر جکون پا اخیر که دی سپاریه که دوی رزل شوی کواوی دا پا اخیر ورک دلت میدان که جمعش ول دوی قصدن دا تخریب کردی دی دا موږ نه لره کوو دا که کوم تخنیکی ستونزې وي کوم مشکلات وي هغه موږ انشاءالله بېرته فعالوو په هغه کې به انشاءالله موږ ښه منظم پلان لرو نو هغې دپاره به انشاءالله دا بیا بېرته د ملت و د ولس په خدمت کې دي هغوی د ښه والي په خاطر دي هغوی د خوبۍ په خاطر انشاءالله موږ استعمالوو Last question before I let you go. You've been holding meetings with a lot of political leaders as well. Now that the foreign forces have left, how soon are we looking at the government formation now? هغه ناستې په دې خاطر هم دلته چې کابل ته د موږ د راتګ نه مخکې ځینې نور خلک د طالب په نامه چې موږ مخکې یانه ونتلې امر د مشرتابه لخوا نه شوی ځینو بدو خلکو سو استفاده کړې دلته داخل شوی و ډېر خلکو ته مشکلات جوړ کړي وو ډېر خلک یې لوټلې وو غلاوې کړې وې نو دې په خاطر موږ په اقدام وکړو چې زر راشو د هغوی امنیتي ترتیب ونیسو تدابیر ورته ونیسو کسان هم ورته د دوی کومه ستونزې لري نور هغه دوران تیر شوی دی د جنګ د مشکلاتو دلته نور د وطن کې ګډ ژوند کوو انشاءالله د دې لپاره اوس کومه ستونزه نشته مشرتبه عامه عفو کړې ده د عامه عفو نه چې څوک ښه استفاده کوي ښه ژوند کوي د نظام سره همکاري کوي هغې دپاره ټولې دروازې خلاصې دي موږ ورته غېږه خلاصه ده او څوک چې د عفو نه وروسته هم سو استفاده کوي هغې سره بیا قانوني برخورد کېږي او په راتلونکې ورځ کې به دوی سره هم انشاءالله په نظام برخه کېدای شي هم مشران د هغوی نه همکاري وغواړي یا دوی سره هم په ځینو شیانو کې هماهنګي جوړه شي دا ټول د دې وطن بچیان دي دلته به ګډ ژوند کوو دې ته ضرورت نشته چې څوک د وطن نه لاړ شي او وطن پرېږدي Thank you so much. Thank you so much, Anas.